الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گران قدر صدر مجلس دستور گوتور دزڑگی سر علماء کرام سینیٹر عبدالرشید صاحب ددیز د جمعیت علماء اسلام انتہائی قدردان جماعت مرگری انتظامیہ زما پا اسلام بانی مین وگورونو امزولو کشرانو انتہائی قدردان مشرانو دا ہر سنوڑان دی ستاسو پا دعوت دلتا کے راتک بانی ستاسو شکریہ ادا کو درانه خلقی منگون تا کمزوری مراغوختی دی بیوس و بیدس کیو خو چلو دا کولی شو چې الله دی سره ډیر خو کی زما محترم ورونو کم مرګری چې په جمعیت علماء اسلام کې شاملېږي د کوم پاټونه را روان دي دی ته په خیراله او خراج تحسین پیش کوو چې الله رب العالمین دیلا دومره غټ سوچ ورک چې د جمعیت علماء اسلام سوچ دا په پاکستان کې بلې پاټې سره نشته زګه منګه د پولیس ورات او د حوض کوثر پورې سوچ کړی دی نو دغه پاټې مرګري چې کم را روان دي دی ته په خیر علي وایو او الله رب العالمین دی وته استقامت هم نصیب کی زما محترم ورونو ما خوې چې یو څو مرګري وي او زما غونته سړی به وسره ساده باده یو څو خبرې وکي او ټیک ټاک به واپس شي او زیبا خو دا ستاسو دا لیدل دا دومره غټه جلسه دا دومره په شوق ناسته دې زه دې خبرې ته مجبوره کړم چې اوس یو څو خبرې خامخا وکم او تاسو ته خدا نور تقریرونه به دا ټول علماء کرام او ستاسو زمونږ دا مشران کوي خو زه به په دې یو څو خبرو لنډ راشم او یادګیرنه به درکم داسې نه چې د عقل خپله څه کامیابي به بیانوم لږه یادګیرنه به درکم زمونږ دا موجوده حکومتو کله چې په حکومت کې راتو نو په دې مردان کې بورډونه لګېدلي او لیکلي وی هم نہیں تو کون او اب نہیں تو کب دام کتلی مقصد دا و چې دا اخیری ځل دی او لیکلي به موي اخیری کرنم یاد دی مقصد دا و چې د دې نه پس د صادر شلیدلی والا او داسې هنګامې په دې هر څوکړه چې هغې له به لږ په دمه راځم ځکه چې مخې ته به یو څو خبرې خپلې کوم که اوس په بي آر ټي را خوشې شم چې په 14 ارب باندې جوړو او په 6 میاشتې کې جوړو 125 ارب روپۍ پې وویستې او په کلونو وخت تېر شو بي آر ټي جوړه نه شوه او ورسره دغه پاټې والا له شرم هم ورنه راغی سړی نه بعد لړ شي نو ځکه لکه محفل کې سینه ریستی نو لږ سات له خو شرمیږي چې دا کار مې غلط وکړو په داسې شي زوړېدلی یو
چې شرم مر یو شیزه غورځولې دی د میډیا والا شکریا ادا کو چې راغلی دي او د دې انتظامی هم شکریا ادا کو چې تاسو سره تعاون کوي او دا مونږ ټول د یو مل خلک یو او چې په شریک دا کټو چت کو نیله به صحیح رواني که تاسو نن د په خوله کې زوانه چولا د لبنان شاه حسین هغه د اسرائیل واره خبره منله او شاه حسین په لبنان کې سویمنګ پول جوړ کړي او خزو له اجازت ورکو او چې سس اسرائیل هغه ومنل نن یې د لبنان دارالخلافه وګرځولا او اسرائیل اعلان وکړو چې لبنان به موږ نیسو دا زمونږ دی خو باجوړ نشي نیوې دلته ډېر د مور راوړې نران بچیشتا موږ د خپل کړو نه نشي اړولې موږ یو ځل اواز کړی دی چې لا اله الا الله محمد رسول الله زمونږ دا یو आवाज دی چې نعره تکبیر تاسو صحیح چغه نه واخې دا د لګان به په موږ هم بیا راځي نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر قسم دې که خوالم دی موږ لراشي الحمدلله او نه د دې ځای مولا داسې دی چې د پنجره کې بند کړی دی او نه د دې ځای مقتدي داسې دی چې د پنجره کې بند کړی ټیک ته دی به کله موږ له ډینکي وایرس راوړي وي به پټ شي او ماشي رالو او یو ماشه چې سړی وچیچي نو هغې نه بیا 500 نور چیچي کله به راپسې کرونا راوړي وي به دا داسې هلکه موږ دا بیمارۍ ټولې منو دا پخوام راغلی دي دا وباګانې راځي کرونا هم منو هغه ډینکي دې هم منو خو ظالمه دونه ټینګه نه منو دا تا چې څونه ټینګه کړې ده داسې ده که نه ده دونه را ټینګه کړې ده چې یو چې دی په یو ټایم باندې 5 لاک وایرس جوړوي بس خو مونږ خو پکې تللی واله نو هغه یو څو ممندان مولوي صاحب ته ناست و هغه تقریر کو نو هغه وی پولیسو رات دونه نرې دی د یو ریر دی بل ته وی چې بیا خو پکې تللی واله تا تلاسه شی جوړ کړی